تاسو ټول ته هرکلی او مینه لږ نه راغلي مېلمانه دي ټول ته ستړي مې شوي هرکلی وایو چونکې ښکلی محفل دوستانه محفل دی نو یو څو غزلې به زه هم ووایم ټولو پکې خپل تبازمایي وکړه زه به هم پکې وکړم اجازه ده جي غزل مطلب ده وایي چې زړونه خاموشه ولې د عقل زور ولې دی زړونه خاموشه ولې د عقل زور ولې دی هره مسکا کې تصویر د احساس تور ولې دی زړونه خاموشه ولې د عقل زور ولې دی هره مسکا کې تصویر د احساس تور ولې دی د لایکونو دنیا خو پکې مړه د مینه د لایکونو دنیا خو پکې مړه د مینه هره جمله مصنوي پښتو پیغور ولې دی د لایکونو دنیا خو پکې مړه د مینه هره جمله مصنوي پښتو پیغور ولې دی د آرام خوب یرغمال ساجبه دنیا ده د آرام خوب یرغمال ساجبه دنیا ده هر ذهن ستړی ولې دا دومره شور ولې دی ډېره مننه د آرام خوب یرغمال ساجبه دنیا ده هر ذهن ستړی ولې دا دومره شور ولې دی او مینه د سپکه دلته پسې خندا کړي خلک مینه د سپکه دلته پسې خندا کړي خلک زما په داسې ځای کې نو خدایه کور ولې دی ډېره مننه مینه د سپکه دلته پسې خندا کړي خلک زما په داسې ځای کې نو خدایه کور ولې دی او دا چې مخ پټ ګرځوي دا خو څه هسې نه ده دا چې مخ پټ ګرځوي دا خو څه هسې نه ده دا نن دې بیا څه کړي بیا دې مخ تور ولې دی مننه دا چې مخ پټ ګرځوي دا خو څه هسې نه ده دا نن دې بیا څه کړي بیا دې مخ تور ولې دی او په څه ګناه کړېږو په دې لا پوهه نه یو په څه ګناه کړېږو په دې لا پوهه نه یو د دې جنګونو دا رخ زموږ په لور ولې دی په څه ګناه کړېږو په دې لا پوهه نه یو د دې جنګونو دا رخ زموږ په لور ولې دی او بل شعر دی وایي یو خوا فتوی اورمه د موسیقي حرامه یو خوا فتوی اورمه د موسیقي حرامه خدای پیدا نو بیا دا ټنګ ټکور ولې دی او بریا له شرطه خلک دا لمن ولې وهي بریا له شرطه خلک دا لمن ولې وهي د جهالت په نیلي دا پښتون سور ولې دی مننه